مطلبي و هر تعلق را پورې اور شو ځکه زړه مې د تمام جهانه تور شو د بې حسو له هجومه تښتېدمه هی قسمته په بې حسو کې مې کور شو او زما ټوله سرمایه ستاسو شعرونو بس دا یو عبید ملنګ د خپلې مور شو او شعرونه دي چې د مخ په دشتو مې د اوښکو باران اوس هم راځي ما له دا ستا د تلو نه پس ستا ارمان اوس هم راځي د موجودګۍ باد یې په ما له کنعان اوس هم راځي لکه یعقوب په ما خوشبو د جانان اوس هم راځي وړې خبرې زیاتې کړي ټوپک راواخلي افسوس د ورونو په بریدونو خفګان اوس هم راځي د خپلې بدې ورځې څه وضاحت وکړم خو د څو شتمنو لاس زما تر ګریوان اوس هم راځي وایي پیوند نه اخلي په تار زړه د عاشق سړي بیمار زړه هر یو ښکلي ته صاحب رانه پاتې شي په لار زړه د شین کاڼي نه به جوړ وي که چا وکتو د یار زړه تماشه کوه جانانه په دې خوله به کړم ګزار زړه د هر ښکلي مینتبار دی نه قلار شو نه قرار زړه په کاپرو مینېږي د عبید د ګناهګار زړه او د موجودګۍ راله احساس راکا یاره غورځېږم ما له لاس راکا زه په خپل ذات کې د مودو نه ورک یم مات شخصیت له مې شناس راکا زما د خوږ زړه د قرار لپاره لاس راله لاس کې د لباس راکا زه د انلاین مینې هم قایل یم ما له شمېره دې د تماس راکا چې په جړا کې درته وغږېږم یوه موقع خو د بکواس راکا هسې په بوسو کې اوبه مه بیایه مینه د مینې په اساس راکا یا دا خراب عبید په مینه موړ کا او یا د زهرو یو ګلاس راکا بس دی بس په کوخه حالاتو ایښې مې په خوله لاسونه هغسې یم مطلب مې دا دی چې غلام په کاله هغسې یم دا ستا د تلو سره په ما کې یوه ساه غړېږي ته خو د وخت سره بدل شوې خو زه هغسې یم عبیده اوس هم په خوږو خوږو لهجو تېروځم خانه خراب مجبوره اوس هم د زړه هغسې یم ځان د احساس په تناره کې ساتو اوښکې ولاړې په باڼه کې ساتو زمونږ ډېرې قیسې نه دي زده مونږ یې وجه به په خوله کې ساتو بې مینې یو خو بې باوره نه یو مونږ د راز خبرې زړه کې ساتو مونږ لمن یو د تندي د کرښو ښه د ورځ چرته په سپېره کې ساتو څوک بېنوا نه ځي زموږ له دره خیر که پرده د کور په وره کې ساتو عبید ملنګه څومره لوی کمال په خپل شلېدلې ګریوانه کې ساتو صحیح ده ډېره مننه لا د سلګو بدل به هم اخلمه لا په مزار مې شمې نه بلیږي د روایاتو قتل عام دې وشي سی به خو دوه میندې نه بیلیږي چې بې له یاره د جي دنیا بیکاره د جي په ځان اخته یم جي برخه مې خواره د جي زما ته ذات تشبیه او هنداره د جي په مونږه ستا د لاسه ورانه باداره د جي هغه د ژوند حادثه لا دوامداره د جي عبیده مخ ملازه اوس په کالداره د جي بس دی وی ورجېدم بیختې ستا د یاد د بېلتا نه وځي سمې لکه غبرګې جنازې چې د کاله وځي اوس هم ستا راتلو ته د مودو په انتظار یم اوس هم چې ورکړه وکړي زما نه ایسته زړه وځي راشه که نه ستا د یاد په غېږه کې مې ساه وځي راشه که نه غوټې غوټې وینه مې په خوله وځي کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي کله به د دغه جهالته پښتانه وځي تا باندې باور کول بېننګه یاره داسې دي سم لکه غرګې چې تیز د لاسه د ړانده وځي یا یاره بابید هم ستا بنده دی څنګه غلی شي ولې دا نیستي زما د خوار د کوره نه وځي دا ورک شو کډوال شو خو قامي شعور بیداره نه شو په پښتنو د انسانانو ګمان اوس هم راځي دا خو د زړه مني چې تا پسې د دیر نه راځي که نابد له کابله یاران اوس هم راځي او یا دا شعرونه چې په حقیقت کې د تیرو بازار ته ګوته نیسي یو څو نران دي چې ظالم سرکار ته ګوته نیسي چا چې د دود دستور خبرې هم له ما زده کړي افسوس هغه خلک زما کردار ته ګوته نیسي څو شعرونه نور چې د خپل دلبر سره په کار وي په هنر ملاقات ژوند دومره دی لکه په لاره مختصر ملاقات ژوند مې ګړی ګړی په نوې تماشا اړوي راسره وشو د یو نوي همسفر ملاقات مسافرۍ راله د هر ارمان مرۍ تروړلې مخکې به کله کله وشو په اختر ملاقات وخت د حالاتو په یو داسې پړاو ودرولم عبیده چرته کیږي اوس په مازدیګر ملاقات څوک نه ځي بېنوا ستا له درباره زړه مې ډک دی زما په حال خبر پروردګاره زړه مې ډک دی یو چاته موده ووتله شماره زړه مې ډک دی یو چاته د کلونو انتظاره زړه مې ډک دی ما داسې ځای ته بوځئ چې میشته انسانان نه وي ما داسې ځای ته بوځئ چې میشته انسانان نه وي د ظلم او د جبر د دې ښاره زړه مې ډک دی ټپې مپې پرېږده د دوران ستونزې را په شا دي بغارو ته مې زړه شوی پنکاره زړه مې ډک دی نیستي و مونږ دواړه د یو بل نه جدا کړو زما د تورو غرونو پناه یاره زړه مې ډک دی پټ هغسې د ذات دننه قید یم عابده د ژوند د رنګینیو نه بیزاره زړه مې ډک دی مشران ماته په انتظار دي او الله دې ستاسو ډېر قدر وکړي ښه السلام علیکم ځکه چې